هاو يلسيشتا وضعي اوغر بنا غورينا نخا مينيو جولو بنا مينيو لينك بسيكلي رزوية هاي فر ريفرنس ٹھیک شو هاش تمال لب دلو بل لينك یا ریٹ لينك دعوة کر دیدو About us, where is he? History, time to make fiction. After I'm gone, so. داوز براوزر سٹائل شیٹ دی نا دی فال گور دا کلر بلیو دی اور ابو شے انڈر لائن دی او سری بلیو دی ٹھیک شو کلر انڈر لائن ادا اوز چینج کوم کنا او دا بدل تا سٹائل شیٹ بدل تا رنگ کوم کنا کم طرف تر کم بلا پاگا تو سر بنا مینیو جوڑا گا سر خالی اور سو لنکس میں کا بھی کرا اوش میں ایو ٹک تا ہوتا ہے ہاں اوز زمین چیز دی لنکس لکلر چینج کم نو زب سری کم لنک را پر ایٹ ایک دیکھنا ٹھیک شو رسول کم کلر اس لنک ٹرانسفر او پارٹ ہم گلی ہاں نو ایٹ ہاں اپنا دا ایٹ ایک بول گیا کلر بول گیا نا خیال دیرے پٹول ہوئے گانے اپلائی خبر اپ پوچھ رہے ہیں دا زب مینیو جوڑوں خدا سے بیسک غزل کو انڈر لائن دا ختم ہو رہا پر سے ٹیکس ڈیکوریشن دے underline دی by default کا نا yes. اس سے چھے نن ختم شبا underline دی ختم شبا yes. خادی کے مختلف options دی یا values دی اول لائن برو برو اوش خواہ اس سے چیزے کل دیل دل داسې موس یو سم غنا سره چلو شي انیمیشن سور دي شي ریډ دي شي هاي دي نور څه شي غنا انډر لائن دي شي سایز دي غټ شي دي کې ته فونټ کلر هم سپېڅ بای ګور شي غن فونټ سایز سوري فونټ فیملی اورډن خدا شو فونټ سایز داسې ټول مکمل لغ ګور شي ها چل زائر نہیں ہو دے وہ دا تے دم سم اس کا ہا نو اگیر بار بے سیدلی اوز دا چکم شیدن جوری دی دی سی ڈو کلاسز کنا تے وچ موسٹ ٹپیکل رش نو دیر بار سری موسٹ تھاور کلا دے بارے لنک بانے سرا شی موسٹ را شی
موس اور دی کنا لنک دا پاس موس راشی کنا دی دا ہاور وئی دی کی ہاں ٹھیک شو اے ڈاٹ ہاور اچھا اے ڈاٹ فل کالر کنا جے کلا موس ہی سوری یہ لنک ہی اور غیر پاس موس راشی نو سو کدا کلر چینج کا یا اکثر ایکٹیو مطلب جتنے بھی کل لنک بانے کلک کے کنا لگسا در بار آگا ایک دیگو رے دا کنا چھے دا خیال دے رے اے موز چکالا ما کلک نہیں ہولے دا ایکٹیو دے پوچھ بھی چکالا آگا لنک لگسا در بار آگا دا غکے سلک چھے کنا گو رے کلک کلک چپو گے بل پیج تا پیزے نو ایکٹیو دیر کم خیاری لگا بسا ڈاریک بل پیج دا مون لاؤ شکنا بالکل دا ټول اوس ویزیټ شي ویری کنه ایبه ما کلک کړی دا ما ته داخې چې دا ویزیټ شي ویری دا اکثر تاسو په پیج تلار شي او بل پیج تلار شي دا بل لینک دغه شي بدلی تا ته خې چې دا تا او غتو یو دی فوکس بیسیکلی فوکس د کیبورډ او ټایپر په اړه یوز کیږي ها بولا ٹھیک
سوري هلا يديخا ديخا فان اوردر ليست واني بوسيبل دن نو کو ليست تے کی ا ليست کی دن لنک تے ادی با مینیو جوڑو گا بڑا سے ارینج کو پراپر اوردر کی نا ان اورڈر لسٹ وانه خدا کنه اورڈر وانه جوړیږي خان اورڈر وانه خدا کو لنکس پیدا کی یا د سربیا سټایل شیټ ډیسیبل کی نه ا ډاټ ډاټ راشي پان اورڈر وانه خرا سیمنٹک دی رتی سیمنٹک تا ته مې اوس خیال دې دا ودا تر ټیک دا و څنګه څه کو اوسه مدی له وایلی نیم ته جوړ کوم کنه هذا هو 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 هذا او بس سو کما نیو نیو ما جوړ کنا ائی ڈی این ای وی نیو مو دی کو ایف دی سو لی کو دیو بیک گراؤنڈ کلر اور کو بیک گراؤنڈ ٹھیک شو کلر گرے اور ہو یا ریڈ تا کو دو خیال دے رہے یس دیکھو شو اول بس سو کوما جی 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 دا کدار سن باوندا ما نی بلے دا کوم وے چسر دا ر دا لاند دا دی ارے ہو ما باوٹا سوری دا لاند دا دا کنے اگے لو بیا تے دے دا ہائی تو ویٹ ہائی تو ویٹ ہاں او پیرا بلا ائی ڈی جوڑا کے پڑے وانے بھائی بلے گی ڈیپ کیو بیا اگا وڈے بڑے وڈار کنا بلے کے نو دل لس پان اگا اگے لے زرو سر نو خدا دا دا خبر ہو ٹھیک ہاں اس جین سری بیا نیو گورا کنا تاس لگ دل تو گورے نیو دی کنا آگی کی دن نا ایل آئی دی کنا دی خو گورا آگی تما گورا یار داری کنا بیا داری تا خبر پوش وی سر لگ دا سکا دا خیر دی خوش سر دی خوش نیو دی کنا ما تا گورے خبر وانے پوش گئے کنا آئی ڈی نیو دا او بیا ایل آئی دی مزه جدا نہیں کم کرنا دل دبل سوری کم چ نیو این ای وی ایل ای ایل ای حاضر سو کم دے جدا ری اغه ادا سری ارینج شی ادیر ورد کم پراپرٹی یوز کو اب لو دے تکڑے اور ہوریزنٹل جدا ارینج شی دس س سر دا مین یوز کنا فلوٹ سر ا ولا گتا قابل استعمال ہو فلوٹ کم ہو رائٹ لیفٹ تم دا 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 خیال درې اخر دا مخبر وروړو ته سره ټک نه وره خیال درې دا غشو ها ګوره او تاسو دې کې خیال وکړه بیک گراوند کړه لاړو دا ولې غیر شو دا را فلوټ کې د وخت درې خبرې کنه چې فلوټ لے اوټ کمی کنه هغه ان لائن ایلیمنٹ ډیسټرب کوي بیک گراوند کلر ختمه ای ٹھیک شو دا دل تمه ذکر یې کنه چې او سر دلته خدا په کې دی کې لګ ناغه په دا دا فلوټ د وځي شو کنه یس اته مو وی کنه چې خپل ان لائن ایلیمنٹ لنک ان لائن ایلیمنٹ ان لائن ایلیمنٹ ان لائن ایلیمنٹ کنه ان لائن هغه چې کوم بریک بریک نه انزړ کوي کنه او لګ زی نه سي دا بلاک لیول ټول فل ایریا نه سي بلاک لیول باندې ته ویټ ته هایټ اپلای کول شو ان لائن باندې ته ویټ ته هایټ شي اپلای کول دا یا ساده نه خبره ها ال ای چې کوم دی کنه دا بلاک لیول دی دا اوس ما په بلاک لیول باندې اپلای کو اگه کی دا ایل ای وای ما په یو کومه نه ریپلای کړی کنه اگه کی دا کور دا ما دې کوي دنده چې ها کور دا سیم کی دی شي یو دا ته تم نه ډیسپلی ان لائن ما سو دی یار ان لائن دا سیم کی دی شي ها فلوټ نه راو دا سیم بول شي ڈسپلے پراپرٹی را تلا ایل آئی بلاک لیول دی کنا ادا تا ان لائن کا بلاک لیول دی تے ان لائن کا فورس کا جدا ان لائن شی دام دیو دام دی
فلوت کې سم مسله دا ګورې فلوت چې کوم کې نه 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 هغه هغه علاوه یوز کول شي دوانه یوز کول شي نه چې فلوت ګوره فلوت د لے اوټ ته یوز کېږي دا پرابلم یې نه چې دی سپیس کمی کې نه ایلیمنت یو بل کې ډیر جوخ کی پورا سپیس دی نه کېږي څه خیال لري نه جوخ دی یو بل په پاس ډیر یو بل کې جوخ شي نه خبر زما وو شي ہاں یو بل کی جو کہ فلوٹڈ لے آؤٹ پور سمجھ سر کہ پیرنٹ اور چائلڈ کم جی چائلڈ ہی کہنا بیسکلی یو بل کی ڈیر جوک کی اسپیس وان لی دا خبر نو دا گو ڈم یو سکول وان گڈ ڈیٹیل جی کہنا گو گرے تا تو تم وی نی دی ہاں نو ادی سولوشن سر ہے جی دی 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 وقت خپل چائلڈ نہ بھیجنی ادی پی جان گلو بکے جتا سر بچیشتا کہنا دل تو تو اور فلو یو پراپرٹی رہا کہنا اور فلو کا یوز کی ہیڈن ಅದೇ ಓ ಸ್ಟ್ರಿಕ್ಷನ್ ಓಶ ಬ್ಯಾಕ್ಗ್ರೌಂಡ್ ಕಲರ್ ಆಗಲ್ಲ ದೇ ಆರ್ ಫುಲ್ ವಜಿನ್ ಬಿಜನಿ ಫೋರ್ ಫ್ಲೋ ಬಾನ ತರಾಗೆ ಬಿಜನ್ ಗರು ಸಿ ಶಾರ್ಟ್ ಕಟ್ ದಾ ಖಬರ ದಾ ಔರ್ ಫ್ಲೋ ಡಬ್ಲ್ಯೂ 3 ಸ್ಕೂಲ್ ಓ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಫಿನಿಷನ್ ದಿ ಖ ಜಗರಿ ಬಿ ಓ ವಶೆ ಔರ್ ಫ್ಲೋ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ರಗನ ಯೆಸ್ ಔರ್ ಫ್ಲೋ ಜಿಕಮ್ ಮತಲಬ ಔರ್ ಫ್ಲೋ ಹೆಡನ್ ಜಿಕಮ್ ಕತರ ಶಿಸ್ತಾನ ಮತಗ ಹೆಡನ್ ದಾ ಡಬ್ಲ್ಯೂ 3 ಸ್ಕೂಲ್ ಡರ್ದಾ ಮಾನ ಸಿ ಎಸ್ ಎಸ್ ರೆಫರೆನ್ಸ್ ಅಂತ ಲಾಶೆ ಅಂತ ಬರೆ ಖ ಬಲ್ಸರಿ خازو دغه قدمه ما داسې سر ها دبليو 3 سکول ګوګل کیو لګا نا ګوګل ګوګل اوس دی خو د خیال کړی لري هلي کا دې سره دا اگر لیست هغه دغه راغلی لري اته ور ډاټ راغلی لري کنه نو په ال ای نه زه ختم کوم کنه ال ای سره دې نه زه وصول کوم لیست ټایم نن ختم شو کنه اپا اے باندې ویوزر دی پلیسمنٹ کو نیم ال ای اے باندې وځ سکو مارجن او پیڈنگ و یوز کوم دا وځ کرے کوم او خبر ابو شو یس سر دا ګور غن دی خو نیم دی کنه بیا کی ال ای دی بیا کی دنه سری دی اے دی نو خو خبر نه ده صرف لنکس ٹارگیٹ کئی نور بنا کئی خان تکا پیج کی گور سمرا لنک سی دی و صرف پدی بانی جی کم ان آرڈر لسٹ کی اور باقی بانی آئی ڈی سی اپلائی نیب دی اب آغا ٹارگیٹ کئی خان مدی کو دا کلر چینج کو مسنگا جی وقتی ماں چینج ہے نا فان کلر صرف کلر دا سکت ٹھیک تا بلیک کا بل سکے ہماری کلی ٹیکس ڈیکوریشن کا نا آغا انڈر لائن دکھا پا نان ٹھیک شو ہاں اور داسری بارڈر پہ کے واچا آخر آ کے بارڈر ہی کہنا نو بارڈر کم یو رائٹ بارڈر رائٹ ون فکس سالڈ ٹھیک چھو کلر کم یو اور سوٹ دے گئے بارڈر نہ لکھنا زبوز دا بارڈر سرے دا بیسیکلی دی خواکوں دی دو لنکس پر منس کے چی کم گیپ تھی کرنا مارا دیو چی دو ایلیمنٹس پر منس کے گیپ یو وزا سرا خواکوں دی خواکوں دار دو ہے پیڈنگ وہ دل تکم دے گی اس کو ہمار جنو کم دے گی اس کو دار دو ہے ودے پوشے ودے میں نگی سمجھتا تر سنگ پوکس پیڈنگ اور ایلیمنٹ کی مارجن کی سفر اپنے زبا پیڈنگ پا کم یو شیپ لائی گو مارجن پا کم یو لائی گو ٹولا دو گئی ویم درو یہ میند کی بسر ایز ازے مائلک سیف پر آولی آجی رب میند پا مارجن دا سب میں اس کی سپیس ہوم وائی باوٹا سو خواہ اور بلکل سا صحیح خبر ہے گورا گو لنکس پا میند کسی دا گئی راولم کنا گیپ دو مارجن مارجن پا یوز کم اور دی لنک اور دی وارڈر پا میند کسی گیپ راولم پیڈنگ پا یوز کم یس
خبره پوښ وې دا امپورټنت ټاپک دی دا امپورټنت خبره دی چې دې کې وسپدي سره پوښ وې کنه دا وسولې کا مارجن رائټ کنه مارجن رائټ دی کنه فار ایگزامپل 10 پکسل آیس کریم وبو سر اوس وګوره لینکس کولو شو کنه بالکل اوس چې دا وره کړو کنه پیډینګ رائټ سومره فار ایگزامپل 10 پکسل آیس کریم کو غدا خبره ختم شو خیال دې دا آیس کریم حوالہ دا پر سنیا خبر ایسر بازیکن کنا بس کلاس ری هو تا خوسم هاور مور باندې دیکي بیسیکلی دا مارجن اف ایڈ نه دا یو شان ساته دیکي ٹریک تار کنا خدا تا کم زیادو ساده دی ارینجمنٹ وسین رضی خان ته سمره دا مارجن ساته لیاو نو پیڈنگ نو ساته فار ایگزامپل لا ته دا کنا یو 25 15 نه 25 کو په پتو 125 نه دا دې در کوم څه شو پلیسمنٹ یې څنګه راځي کنه دا زه ټیکس لګل نه درالو نو دا هم یا 25 کې او څه دی نه بیک گراوند کلر دوم کې دی انا کنه بیک گراوند کلر اسه لائټ ای 3 ای 3 ای نه څه اندره خې ډېر خوند وکړو دا ورکا او اوس را دی لګدا کلر چینج کول شي دا څنګه درګشته ښه تمام تبو شي دا شي اول سره دا غشو خدي کو دا یو دا تا ګورا اخیری نه باندې بارډر دے اخیری باندې بارډر سره موږ له نړۍ پکار کنا دا بارډر کم یو کلر دے دا اورې ټینشن او دا اخیری بارډر دا ختمو ادي دو خبرې دي یو خدار چې ته یو کلاس جوړ کې کنه هغه باندې بارډر دان کې بارډر نه ها ور یو کلاس جوړ تا دلتا دا سولې کا ډاٹ بی آر ڈی ٹھیک ها بارډر برانا وی آر ڈی بارډر نن ٹھیک ها دا پدی باندې اپلای کی غنا رقم یو اپلای کو پدی اپلای کی انا سوری پدی کی پر بارڈر بسر ہے پر لنک دے غنا کلاس وی آر ڈی کلاس یار ما کړو دا غوږی کار کو خدا سود کا چې الا اذن نکله ای او باغی دغه دی ټیک شو د ټول لري خو نه پکار چھو سم نے پائی کی دی ویاس تان بول خلاص تا واٹ ٹھیک شو کنا ختم کیا ختم کلا غا ختم شو دے ہے تو اگلا ہمیں تنگ ہے دلے مانو آغا بارڈر ختم شو ہاں نئے براؤزر کی ادید خطر ہے جو زدا ہائی لائٹ کا مجدا سلیکٹ دی بیا وہ بدل تا پر کلا جو رہے گا نا او دا نئے طریقے ہیں سر کلاس پر جا جو نا سر ہو گورے بس سبا جڑی رو دا کار در کو وای کور ته زو کور ته مې کور کې مې کمپیوټر هم نشته دا کور جڑی بیخي کور ته ما دلته لاړ شو ګرځو ګور
خدا بیا هر یو پیسر بدلی دا کلاس کان اوشی ادی دویمه طریقې داری نه وی کنه نه وی دی نه وی براوزرز کې خدا تعالی خدا بس صرف یو خبره دا بس رستو یم بس سر باغ ټینګ دی پاز سیستم نه منو نوم غره نیو ورس مې په چلاو خان نن دینه بعد په خندا باندې جرمانی کم او جی اثر دې وو لیکم چې نه و ال آی دا وځل ال آی ها ال آی ګری کنه نو را ال آی د سولې کما ډیش شاید سره چاين فاست چاين سور فاست چاين څه مطلب شو فاست ډیش چاين اړو به زه سر کوم غنا سرونه شو دا بیا ازورو اوږي ال اي اور لنک لو منی چايل دي نا اصول کا خبره وو شي چايل دي لو منی زويره کنا د ال اي لو منی زويدا دي کنا هم دي کنا موږ سولي کو چې کرا نيف اي دي وي او اوږي ال اي او بیا اوږي فرست ر ال اي کې فرست چايل دي د لنک دا څه شو ټیک شو دا وګورم خدا ماڈرن براوزر دیگه نا لگا ای سکس تا نگه انٹرنیٹ ایکسپلورر سکس تا نا سپورٹ کئی دا منی استعمال ہوگی نا نا یوز کوئی ہو نا ای سکس پدے دیگه سب آگا آگا برای چی ونڈو کے میں ایٹ تھی آم خواہ بل وزر سولی کم فرس تھی اور بل وزی لاسٹ ہی لاسٹ ٹھیک شاہ دلتا وسکم بارڈر بارڈر نام کانٹیکٹ اس بارڈر ختم شو کنه صحیح ادوانا دری غیری چې څنګه تاسو په خوخی دا دوم وی ٹھیک شو دا بارڈر او سلیکټډ والا کنه کلاس په ویب لایګه ادا په خپل کې او تاسو کوای شي هاور بو سره مو لګي
سبيتم موجودين.